السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. هیله لرم چې ټول به خاص یو روز جوړ باسئ. زه منیر فاروقي په یو بل ویډیو کې راغلم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم چې څنګه کولی شئ تاسو د فیسبوک اکټیویشن هغه نشان بند کړئ. یعنې معنا دا چې کله تاسو آن هستئ نو تاسو به څوک نشي کتلی چې دا آن دی. راځئ ویډیو سټارټ کوم. د ویډیو په دغه برخه کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ تاسو د فیسبوک د اکټیویشن نشان بند کړئ. یعنې معنا دا چې کله تاسو آن هستئ نو تاسو نشي کولی خلک چې تاسو وګورئ چې تاسو آن هستئ. نو سمپل زه راځم ډېر ایزي او اسانه طریقه ده، په ډېر ایزي اسانه ده. بس سمپل فیسبوک اپلیکیشن ته راځم. کله چې فیسبوک اپلیکیشن ته راغلم بعد د هغې نه تاسو د 3 ډاټس ګورئ، په دې باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل ډاون به راشي یعنې لاندې به راشي. بیا په سیټینګ ان پرایوسي باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په سیټینګ ان پرایوسي باندې کلیک وکړو بیا به په سیټینګز باندې کلیک وکړو. کله مو چې په سیټینګز باندې کلیک وکړو موږ ته یو بله صفحه راسره راځي، یعنې بله صفحه راځي مخته راځي، یعنې پیج راځي. دا صفحه راغله یعنې دغه پیج نو سمپل تاسو به ډاون راشئ. کله چې ډاون راغللی دلته ګورئ تاسو دلته اخر کې د ایډوانس انویزیبلیټي کې لاندې وګورئ اکټیو سټیټس. اکټیو سټیټس معنا پښتو کې اصلي معنا دا ده چې ستاسو فعال حالات ښیي. بس سمپل به په اکټیو سټیټس باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړه ګوره دلته موږ ته یو میسج هم راکړی وی شو وین یو ار اکټیو وښایه کله چې تاسو آن هستئ. نو زه سمپل دغه نشان چې دی دا اف کومه، یعنې ټرن اف کومې. کله مو چې دا ټرن اف کړل نو تاسو په بشپړ ډول باندې چې دی تاسو اوس نشي کولی څوک چې دی تاسو پیدا کړي چې دا آن دی. دغه وایي ډېرې یو ساده او ایزي طریقه وه. بل راځم په مسنجر کې څنګه کولی شو. په مسنجر کې ډېر ایزي اسانه ده. مسنجر کې چې دی بس سمر په دغه چټس باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دې چټس په خپل پروفایل باندې کلیک وکړل ډاون به راشئ دلته لیکلي اکټیو سټیټس. بس په دغه باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړل دغلته دا دوه سیټینګ دي، دا دوه سیټینګ دي. تاسو به چې دی دا آف کړئ، دا به هم آف کړئ او دا به هم آف کړئ. کله چې دا دواړه آف کړل نو بعد د هغې نه چې دی تاسو په بشپړ ډول باندې چې دی تاسو په فیسبوک کې چې دی ان اکټیو شولی. په حال لا چې تاسو به اکټیو هستئ خو خلکو به داسې ښکاري چې دا اکټیو نه دی، یعنې معنا دا فعاله نه دی، یعنې معنا دا چې دا خپل انټرنیټ یعنې خپل مسنجر یعنې خپل فیسبوک نه یوز کوي.